اجتماع سره علمزيد نومي او ماشوم او تقریبا عمر به زما په خیال تقریبا اتو پوری یو کال پوری عمر به دې تقریبا دویم یا دریم کې سبب وي او دې سره کتا سوسمګا اوړان دی ویژول کې او قتل چې دا پالش کار کوي دا ماغه ماشوم دی چې دا هم سبق ډېر زیات شوقین دی شوق لري خو د بعضی مجبورو د وجې دی د سبق سره چې کومه دی محنت کوي سوال نه کوي نو د سره سو خبرې تر کومه چې هغه مجبوریانې کمی دي چې د هغې په وجه دی دغه محنت کوي او د خپل شوق نه چې کوم مجبوره دی د سکول د علم ترلاسه کولو د هغې والد سره د سره سو خبرې تر کوم ماشوم ستاسو نوم دی علمزید نوم دی د کوم ځای باچا گڑے باچا گڑے بٹگرام باچا گڑے سرے تعلق درد جو ہے سوم کے سبق ہو کم سکول کے سبق ہو درد ہو کم سکول نم سے خس جو درد ہو جتا پالے شو لے لکه کوي پیسې چې وګټي نو به باغی باندې سکول ته زی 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 چې کله هغه پیسې ختم شي به پالش ته روځي به چې کوي پیسې وګټي به باغی سکول کور کې پیسې ورکی کور کې نور څوک شته څوک دي دي پلار دې څه کار کوي مور نه څوک شته مور دې کله وفات شوې ده نیا دی وی چې تا د دریو میاشتو وی چې ستا مور وفات شوی نو نور رونه خوین دی نشته یو خور دی دا واده شوی ده پلار دی بل واده کړی نه دی کړ نو پلار دی سکار روزګار نه کم ځای کې کیلې خرڅې کلی کې نو آغا دغه دا ته وی چې سبق به خامخا به نه بیت پیسې پلار لور کې کچا دو نیا ته ورکې گران کتن کو دا علم زیب نمی معشوم دے اوزا جتا دا دیر آن کو مزا بلکل دا دیر محنت دیر سبق ویل غواری موری چکم دا وفات چوی دا صرف یو پلاری دی یو نیای دا خور دی سبق ویل غواری دا خپل سبق دا پارا دیر آزی دلتا او دا غا پالش کی کمی پیسی چو گردی باغی بانی بے سبق ہوئی او چکل آغا پیسی ختم میشی نو بے واپس در پادش دغا چکم باکس دا بے واپس دارا والی لانو کتون کو دا بیم بچے دغا ماشوم نزا هم ایڈریس پتا مت اخلم حتی الوست از مانا چی سمرا کی گی زبم دا سبق دا ویلو دا پارا کوشش کم او تاسو نوم دغا مرست لرم چه دی ماشوم باچا گڑای سر تعلق دے پر کم سکول کی سبق ہوئی فیا دامان گورنمنٹ پرائمری سکول دامان کی سبق ہوئی علم زیب نمی دی او د باچا غړی سره تعلق دی سبق ویل غواړي او بای چې منګه دا ټول منګه ذمہ داری د معاشري ذمہ داری ده چې تاسو ماشوم باندې سبق خو یو دام د معاشري یو خو وګړی جوش تم لرم چې سو په خامخا کم از کم سره د سبق ویلو کې د سره مرسته